په 15 کلنۍ کې پلار مړ شو او یتیم شو. شپاړس کلنۍ کې د غربت د لاسه سکول هم پاتې شو. په 18 کلنۍ کې څلور ځایه په دنده شو او بیرته لرې شو. د 18 نه تر 22 کالو یعنی څلور کاله په ریل ګاډي کې کلینډر شو. په 19 کلنۍ کې واده وکړ، کال بعد پلار یې هم مړ شو. په 21 کلنۍ کې ښځې طلاق کړ او خپله لورې هم ترې بوتله. په 23 کلنۍ کې فوج ته لاړو، یو کال وظیفه یې وکړه، کال وروسته هغه ځای نه هم وشړل شو. په 25 کلنۍ کې په یوړو کې هوټل کې کار شروع کړ، خو یو کال کې ښه اشپز شو. اشپزۍ سره سره به د هوټل خلکو ته خوراک هم ورکولو. د خپلې لور تښتولو کوشش یې وکړو، ناکام شو. خپلې ښځې ورباندې عریضه وکړه خو وتښتېده. په پوهنتون کې د قانون ویلو پریکړه وکړه، خو پوهنتون ورسره موافقه ونه کړه. نو دغه سړی خپل ژوند کې د ډیرو ناکامیو وروسته پریکړه وکړه چې خودکشي وکړي. کاغذ یې ولیکو چې دومره ناکامیو وروسته ژوند مشکل دی. یو سوچ او فکر یې وکړه چې زه خو بهترین اشپز یم، خو چې لږې پیسې پیدا کړم چې دا خپل کار شروع کړم. کله چې د لور د تښتېدو کیس کې ناکامه شوی و، نو دولت نه پټو، نو د هغه ځای قانون په اساس دولت هغه ته $150 ورکړل او دوی کوشش وکړه چې کوم ملګري نسل ډالر نور هم قرض کړي. خپل د چرګانو وړوکی هوټل یې جوړ کړو. خپله ښځه او لور یې هم بیرته راوستل او ژوند یې شروع کړو. په 15 کلنۍ کې د دنیا په کچه په بلیارډرانو کې حساب شو. دغه سړی د KFC مالک دی. اوس د دنیا په ډیرو هیوادونو او مختلفو ښارونو کې خپل هوټل او برینډونه لري. نو ملګرو، هیڅکله همت مه بایلئ. ژوند او حالاتو سره مقابله کول زده کوي. الله به مو ټولې ستونزې او مشکلات حل او اسانه کړي. دا وه زموږ نننۍ ویډیو. اوس درنه اجازه غواړم. په بله داسې موټیویشنل ویډیو کې به ملاقات کیږي. د خدای په امان.